السلام علیکم دوستانو شردل تخنیکی معلوماتی چینل تا خر اغلاس الله تعالی دی وکي د صحت او عافیت جامه پتن زمونږ د نن ورځې ټافیک او موضوع دا د سیریز او پیرلل سرکټ د ویرینګ کنیکشن او ډایګرام پر اړه باندې دا دوستانو راځو د سیریز او پیرلل سرکټ د تړنې ویرینګ کنیکشن او ډایګرام تا تاسو د توجه او لیدو څخه یو نړۍ مننه. السلام علیکم.